في اغترابي فقير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. پدی خو اتفاق دے چې اعتکاف د نارینه او د پاره د محلی په مسجد کې سنت دے. پنن درس کې به د زنانه او د اعتکاف مسأله ذکر کو چې د زنانه او د پاره د کور په مسجد کې اعتکاف بهتر دے. د کور د مسجد نه مراد هغه خاص ځای دے کوم چې په کور کې د لمانځه د پاره مقرر شوی وي، او د دې د پاره د الله پاک په توفیق ز ډیر دلایل پیش کوم. اول دلیل گورے د اعتکاف د پاره خو مسجد شرط دے. اللہ پاک فرمائی ولا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد. د دې آیات نه معلومه شوه چې د اعتکاف د پاره مسجد شرط دے، او د زنانو د پاره بهترین مسجد د کور منز دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خیر مساجد النساء قعر بیوتهن. الترغیب والترهیب اول جلد 268 نمبر صفحہ. یعنی د زنانو د پاره په مساجدو کې بهترین مسجد د دوی د کور مخفی او پټه حصہ ده. نو زنانه چې د کور په خاص ځای کې اعتکاف وکي، نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې فرمان مطابق په بهترین مسجد کې اعتکاف وکړو. دویم دلیل، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چ و صلاتها فی دارها خیر من صلاتها فی مسجد قومها. د زنانو المنز پکور کی د محلی او د کلی پم د مسجد په نسبت ډیر ثواب لري. په دې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم زنانو ته پکور کی د عبادت ترغیب ورکړی دی. نو اعتکاف هم عبادت دی، دام ورته پکور کی کول بهتر دی. دا قیاس نه دی بلکې دلالت النس دی چې اتفاقا حجت دی. یو لطیفه درته ذکر کوم، په دې حدیث کې خوراغ لو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د خزی المنز په کور کې ډیر ثواب لري. نو ویکتوري اهل حدیث چې زنانه په مسجد کې معتکفی کوي، نو د دې حدیث مطابق المنز په کور کې ډیر ثواب لري. نو بیا به د لمانځه دپاره کور ته راځي، د دې دپاره چې ثواب یې ډیر وشي. نو اعتکاف ته به مسجد ته ځي، او د ډیر ثواب د حاصلولو دپاره به کور ته راځي. نو ځي او راځي به چې دا د فتنې سبب دی. دریم دلیل، حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي چې کدا موجوده حالات د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې ظاهر شوی وي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به زنانه د مساجدو نه منع کړی وي. دا یو حدیث صحیح البخاری کې دا حدیث اول جلد 113 نمبر صفحه. د دینه معلومیږي چې زنانه مسجد ته نشي تله. دویم، حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه به چې زنانه په مسجد کې ولیدلې چې جمع ته براغلې وي، نو په کاڼو به ویشتلې او مسجد ته د راتللو نه به منع کولې. مصنف ابن ابی شیبہ دویم جلد 200 نمبر صفحہ. همدارنګ عبدالله ابن عمر رضی اللہ عنہما با اغا زنانہ پا کانو وشتلی او د مسجد نہ بے منع کولی چی د جمع پورز با جمع تراتلی. عمدۃ القاری قدیمی دریم جلد 228 نمبر صفحہ. نو پدی احادیثو کی راغل چی زنانہ مسجد تنشتلی، نو چی صحابہ لس یا پنځل لس منٹا د جمع د لمانځه د پاره زنانه په مسجد کې نه برداشت کولی، نو د لس ورځو د اعتکاف د پاره به څنګه برداشت کړی شي؟ دا هم ګوره قیاس نه دی بلکې دلالت النس دی چې اتفاقا حجت دی. څلورم دلیل چې بالکل صریح دی، د ابراهیم نخعی رحمه الله فرمان دی خزو ته په کورونو کې د اعتکاف مسائل ذکر کړي. ابراهیم نخعی رحمه الله فرمایي چې کومې خزی چې په کور کې اعتکاف کړی وي، نو هغه د اعتکاف د کوټې مخې ته په لاره کې چې کومه کوټه یا برنډه وي، نو په هغې کې تیرېدلی شي او شا طرف ته کوټې ته نه شي تللی. معرفت السنن والآثار للبیهقی شپږم جل 403 نمبر صفحه، او مصنف عبدالرزاق څلورم جل 350 نمبر صفحه. نو د خزو په کور کې د اعتکاف مسئله ذکر کړه. معلومی کې دا چې د تابعینو په زمانه کې
زنانو په مسجد کې اعتکاف نه کولو بلکې پکورونو کې اعتکاف کولو. یو دو اشکال درته حل کوم. وکټوري اهل حدیث د یو حدیث نه استدلال کوي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي لا اعتکاف الا فی مسجد جماعت، مصنف عبدالرزاق دریم جل یو سل او اتشپیتم نمبر صفحہ. یعنی اعتکاف صرف په هغه مسجد کې کیږي چې په کم مسجد کې د جمع لمونځ کیږي. نو ګوري ورونو په دې حدیث باندې ځان پوی کوي. په دې حدیث کې راغله چې اعتکاف صرف د جماعت والا په مسجد کې کیږي او د جماعت لمونځ په نارینه باندې دی. نو په مسجد کې اعتکاف هم فقط په نارینه باندې دی. د زنانو په باره کې د جماعت لمونځ منسوخ دی. و جماعتهن منسوخه عنایه شرح الهدایه اول جل 410 نمبر صفحه، دارنگی تبیین الحقائق دویم جل 103 نمبر صفحه، فتاوی مفتی محمود دریم جل 491 نمبر صفحه. مخکې مې درته احادیث هم ذکر کړ چې عبدالله ابن مسعود او عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما به زنانه په کاڼو ویشتي او د مسجد نه به منع کولې. نو چې کله د جماعت لمونځ په نارینه باندې دی نو اعتکاف هم ورته د محلي په مسجد کې دی، او په زنانه باندې د کلی او د محلي په مسجد کې جماعت نه دی لازم، بلکې د دوی لمونځ په کور کې ډیر ثواب لري. لہذا اعتکاف هم ورته په کور کې ډیر ثواب لري. یو دویم اشکال د وکټوریانو درته ذکر کوم. وکټوری اهل حدیث وای چې امهات المؤمنین، بعض امهات المؤمنین په مسجد نبوي کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره اعتکاف کړی دی. همدارنګه په یو حدیث کې راځي چې حضرت عائشه رضی الله عنها، حضرت حفصه رضی الله عنها او حضرت زینب رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اجازت وغوښتلو چې په مسجد کې اعتکاف وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته اجازت ورکړو. نو وکټوریان وایي چې امهات المؤمنین چې په مسجد کې اعتکاف کړی دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته اجازت ورکړی دی، نو معلومیږي چې د نارینه او د زنانه دواړو لپاره د اعتکاف ځای د محلي عمومي مسجد دی. خو ګوري ورونو په دې حدیث ځان پوی کوي. درې خبرې درته د امهات المؤمنین رضی الله عنهن د اعتکاف په باره کې کوم. اول دا چې امهات المؤمنین د خپل خاوند یعنی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په مسجد کې اعتکاف کړی دی. دویم دا چې ازواج مطهرات امهات المؤمنین رضی الله عنهن د دوی نکاح د بل چا سره حرام ده، نو دا د امت محارم دي. نو یو د دوی اعتکاف د خپل خاوند سره ده، دویم د محارم سره ده. نو دا چې د خپل خاوند سره ده او د محارم سره ده، د دین خو د عام زنانو د پاره د عام اعتکاف مسأله څنګه را فهمیږي؟ ګوري زه تاسو ته یو مثال پیش کوم. زنانه د خپل محرم سره سفر کولی شي، د دین خو دا نه لازمیږي چې د غیر محرم سره دیم سفر وکړي شي. نو امهات المؤمنین په مسجد نبوي کې اعتکاف کړو، د خپل خاوند سره کړو او د خپل محارم سره کړو. نو د دې دواړو صورتونو نه بغیر اگر چې جدا انتظام ورته وي، د هغه اعتکاف جواز نه را معلومیږي. او دریمه خبره، اهمه خبره د امهات المؤمنین د اعتکاف په باره کې دا ده چې بعض امهات المؤمنین مخکې په مسجد نبوي کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره اعتکاف کړو، وروسته بیا یو ځلې اجازت وغوښتلو، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته اجازت ورکړو. کله چې په سهار کې د حضرت عائشی، حضرت حفصی او د حضرت زینب رضی الله عنهن خیمی او خپل خیمه په مسجد نبوي کې ولیدلې، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خفه شو او وی فرمایل چې آیا دوی د نیکۍ اراده کړې ده او یا دوی د نیکۍ ګمان کوي؟ استفهام انکاری دی. یعنی دا زنانه چې په مسجد کې اعتکاف کوي، د پیغمبر علیه السلام مقصد دا و چې دا هیڅکله نیکی نه ده. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم وکړو او ټول خیمې د مسجد نه لری کړې شوې. حتی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه کال باندې په رمضان کې اعتکاف ونه کړو، بلکې د هغې په عوض کې په شوال کې اعتکاف وکړو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په اول کې زنانه ته اجازت ورکړو، لیکن ګوره وروسته څومره په سختۍ سره منع وکړه.
لہذا چې امهات المؤمنین په مسجد کې د اعتکاف نه منکړې شوې دي، نو نور زنانو ته به څرنګه اجازت وي؟ د دې ممانعت نه که حرمت ثابت نشي نو اقلا غیر اولویت خو ترې نه ثابتیږي، نو ښځو ته په مسجد کې اعتکاف نه دی پکار. وکټوري اهل حدیث دي د امهات المؤمنین نه بغیر چې دویم بیا وروسته منع کړې شوې، دوی دې په ټول خیر القرون کې صرف د یوې صحابۍ او یا د یوې تابعی او یا د یوې تبع تابعی نوم پیش کی چې هغې د محلی په مسجد کې اعتکاف کړی وي. آیا د خیر القرون د زنانو نه د وکټوري اهل زنانه اهل د وکټوري اهل حدیثو زنانه د دین سره ډیر شوق لري؟ په بعضی آثارو کې په بعضو هغو زنانو باندې انکار شوی دی کومې چې د کور په مسجد کې اعتکاف کوي، نو ګوره هغه د نظر په صورت باندې ورحمل دي، جعلت علیها ان تعتکف. بعضی وکټوریان د کور مسجد ته، پیغمبر علیه السلام خو د کور مسجد ته مسجد ویلی، خیر مساجد النساء قعر بیوتهن. نو بعضی وکټوریان وایي چې دا مسجد نه دی ځکه په دې کې احکام د مسجد نشته. نو ګوره وکټوریانو، دا تعریف نه دی چې جامع او مانعی، احکامو کې تخلف کېدای شي، احکامو کې جامعیت او مانعیت نه ضروري. د مسجد نبوي خپل احکام دي، د مسجد حرام د مکی مکرمی د مسجد خپل احکام دي، د محلی د مسجد خپل احکام دي، او د کور د مسجد خپل احکام دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د کور مخصوص ځای ته مسجد ویلې ده، نور قیاسونه پکې مچلوي، د نس په مقابله کې قیاس مکوي.